او موږ به د هغه سړي څه دفاع وکړي. الله رب العزت د هغه ناشنا تزکیه کړې ده او د هغه صفایي بیان کړې ده، لکه هسې د ایتونو ته غوږ کېدی. د هغه د سترګې او د نظر په باره کې الله وایي ما زاغ البصر وما طغى. الله وایي د ده دا سترګه نه ده کږه شوې، نه ده اورېدلې د حق نه، ده چې څه لیدلي دي همهغه تاسو دی د سترګو تزکیه ده. الله د هغه د عقل په باره کې څه وایي ما ضل صاحبكم وما غوى. دا ستاسو د ملګری نه ګمراه دی الله وایي نه لیونی دی، د عقل بالکل برابر دی. الله د هغه انسان د زړه صفایي بیان کړې ده ما کذب الفؤاد ما راى. الله وایي د ده د زړه ګوړه دروغ نه وایي تاسو ته، چې سړي حقیقت تاسو ته بیانوي. د هغه انسان دی الله د ده د ژبې هم تزکیه کړې ده وما ينطق عن الهوى. الله وایي د دې پیغمبر د ژبې نه چې سره وځي دا د خواهشاتو خبرې نه دي، دا وحي ده. الله رب العزت دغه شریعت دغه دین هم تزکیه کړې ده، کوم شریعت چې په ده نازل شوی دی. ان هو الا وحي يوحى. الله وایي د دې چې څه بیانوي ده ګوره وحي ده، دته وحي کېږي. او لنډه دا کومه کومه بیانو سورة القلم کې الله د ده ټوله تزکیه کړې ده وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. يقينا اي پیغمبر تپلو اخلاق باندې ته درون سړی. نګورا سترګا جبا عقل زړا شریعت اخلاق موتې تزکیه نه کړی، تزکیه الله کړی ده. الله وی او دا سړی چې دی دا پاک سړی دی، دا سړی هغه سړی دی چې الله غوره کړی د دې دین دپاره او د دې لوی امانت ته رسولو دپاره.